السلام علیکم نونو څنګه ده ته د امید لرم چې تاسو به خیر دا نی ایرپاډز راغلي دي چې دا یې ریټ په تاسو ته ملوېږي د 1200 روپو پورې به تاسو ته ملوېږي چا ته په کار یې بالکل زموږ سره رابطه کولی شئ دې ډېر ښکلی اواز یې سوله مکس ښه اوسته ښکارېږي Doar să văd ce arăte. Ce arăte. Mi-a dat ceata pe care bilcul zăm să răbită cu aleșe. د باره سور وګورو به تاسو ته ملېږي او چا زموږ چینل نه سبسکرایب کړی نو زموږ چینل ورسره سبسکرایب کوئ تاسو ته به د هر یو موبایل پارټس ریټ ښه په کم قیمت ملوېږي چاته کم موبایل پکاري چاته موبایل او پارټس پکای نو ورته ښه پخه ریټ ملېږي نو زموږ چینل ورسره وروڼو سبسکرایب کوئ او لایک کوئ او تاسو ته موبایل کې مسلې بالکل کمنټس هم کولی شئ موږ در ریپلای درکولی شو څه مسلې موږ یې وارولی شو موږ ورته داسې وایو تاسو ته ستاسو نه بیا بازاره غروپۍ نیسي او زه ستاسو نه اجازه غواړم د لوی الله په امان السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته